سلمان فارسی فرمائی چې د شعبان اخیری روز باندې مونږ ته نبی علیہ السلام یو خطبه ویلې ده د دې میاشتې اخیری روز. نو هغه به صحابه اعلان وکړ چې نبی علیہ السلام ته راغونډ شئ، نو خلک به راغونډ شو، ټول به رانږدې شو. نو زمونږ خو هغه شي نشته، نو مونږ یې په اخیري جمعه کې بیانوو چې اخیری د شو قدر میاشت به او سبا به رمضان و. نو رسول الله مبارک مونږ ته یو تقریر یو خطبه ویلې ده او هغه څه ده درته ویل: یا ایها الناس، ای خلکو، قد اظلکم شهر عظیم، په تاسو یو ډېره لویه میاشت را روانه ده، لویه میاشت راله، بس ماضي مستقبل فورا راله، بس داسې ده لکه چې راغلې ده. لویه میاشت خو داسې نه ده چې ګنې د دې ورځې زیاتې دي د نورو نه د ټولو یو شان ورځې دي. لویه په اعتبار د عبادت او د ثواب او د اجر او د الله د رضا. اوس هم خلک وایي دا فلان کې ډېر لوی سړی دی، نو هغه دا نه دی چې دا نور خلک د شپږ پوټۍ او دی د 15 پوټۍ. ډېر لوی سړی دی. لوی سړی څه معنی؟ د عزت خاوند دی، د علم خاوند دی، د برکت خاوند دی، خدای ته نږدې دی. نو الله وی شهر عظیم، د روژې میاشت دی، لویه میاشت ویلا چې دا د ډېر ثواب میاشت ده، دا د برکتونو میاشت ده، دا د الله د خوشحالېدو میاشت ده، دا د الله د رضا میاشت ده، دا هغه لویه میاشت ده چې الله مفتو کې په دې کې خپل بندګان بخي. شهر عظیم. او بیا وی شهر مبارک، یو مبارک اشبه او فيه لیلة خیر من 1000 شهر، په دې کې یو شپه راځي چې هغه د زرو میاشتو د عبادت نه الله په نزد غوره ده. لیلة القدر د هغې بیان به زه تاسو ته انشاءالله د رمضان په جمعو کې کوم. مبارک څه ته وایي؟ چې لږ شي وي او په هغې کې ډېر خیر دې ته مبارک وایي. نو دا شپه چې ده لیلة فيه شهر مبارک، اوس په خپله به ووایي رسول الله مبارک، برکت پکې ولې دی؟ د نفل ثواب د فرضو برابر، او د فرضو ثواب د یو فرضو برابر. ماشاءالله نفل چې کې د هغې ثواب د فرضو برابر لیکلی کېږي. د فرض وزنداري او د 2 رکعاته د سار مونځ چې دی وکړه داسې شوه لکه چې 80 ورځې دي د سار مونځ 2 رکعاته کړي. 15 مونځونه دی وکړل د ورځې 15، نو 5 په 70 کې وضرب ورکړه 5 سته 35، داسې شوه لکه چې 3.5 مونځونه دي کړي. 3.5 او چې بیا 3.5 په 13 کې ضرب ورکړي څو ته جوړېږي؟ 3.5 چې په 13 کې ضرب ورکړي نو څو جوړېږي؟ 10 یو زر 10,1500 مونځونه. دومره لوی اجر پې رب العالمین ورکوي. دا برکت نه شو؟ برکت دې ته وایي لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم به ناستو، صحابه به ورسره ناستو، لږ خوراک به او په هغه لږ خوراک به 80 کسه ماړه شو، په هغه لږ خوراک به 300 کسان ماړه شو. دې ته برکت ورکوي. زمانونو لویه میاشت ده، سوچ کوئ، ډېر لوی خیر دی پکې، ډېر لوی ثواب دی پکې. دې ورځو کې فرق وي د ثواب په اعتبار. د قرآن شریف صورتونو ته نه ګورئ، د یو ثواب زیات دی د بل په نسبت. نو شپه ډېره میاشت ډېره لویه ده او ډېره د برکت ده. چې کوم سپېره نه دا برکت والا میاشت ته لاړه به د ده نه غټ سپېره بل نشته. دې میاشت کې به ځان په خدای بخی او د ژوند او د مرګ څه پته لګېږي. او که د نه نیکۍ کمې وي نو کوشش به کوي چې په دې میاشت کې ځان له عملنامه ډکه کړي. په اسانه ډکېږي یار، که نه یار؟ په نفل و فرض ملاویږي او په فرض و اویا ملاویږي، ډېره په اسانه ملاویږي. دا برکت شو. بیا فرمایي رسول الله مبارک په دې کې یو شپه ده چې د هغې د زرو میاشتو له عبادت غوره دی. دې کې به وروستو خبرې کوم. فرض الله صیامه، روژې خدای فرض کړې د رمضان روژې. وجعل قیام لیله تطوعا، او د شپې عبادت زیاتی عبادت دی، نفل دی، سنت دی د شپې عبادت. تراویح چې ورته مونږ وایو یا تهجد چې ورته مونږ وایو، د هغې ثواب ډېر زیات دی.
په نورو شپو کې تهجد هم ثواب لري خو په رمضان کې تهجد دامره ثواب لري لکه فرض چې کوي رسول الله مبارک فرمایي فرض الله صيامه روزه در باندې الله فرض کړی دي وجعل قیام لیله تطوعا هغه نفلی عبادت ته در رمضان د شپې تراویح به څنګه کې تراویح کیږي خو چې لږ یو پوټې پرهیز ورسره وکړې موږ پرهیز نشته لږ یو پوټې شربت کم وڅښو خو شربت ورځې هم لري که نه لږ بس کې شربت بس کې شربت کم وڅښې پکوړه یو دانه دوه وخورې سیخکي یو دانه وخورې نو بیا یې تراویح کېږي په عربو کې خلک داسې کوي هلته درستخان وغوړېږي په سعودي عرب کې نو خلک دوه درې څلور کجورې وخوري او ربل ډوټۍ وخوري وسره گاوه چای وي د هغوی هغه وڅښي یاره قسم په خدای ډېرې خشته تراویح بیا کېږي هېڅ څوک سړی دي او دلته موږ څه چل کوو موږ د دې سپېمو ځان ډک کړو نو ښه شربت مضبوط جګ بشیر جان قسم دې سیستیا درته یم ګورې دروغ درته نه یم مخامخ ناست ښه مضبوط جام په جام د کار کېږي رښتیا وایه نه کېږي نه ما ده پته ما سره روژه ماته کړه ما ورته ویلي چې بشیر جانه مه کوه او دا چای وڅښه دا روټۍ وخوره دومره شربت وڅښي چې بیا دې غریب روټۍ نشي خوړی شربت او خوراک چې ډېر وکړي نو بیا د سړي وجود کې صفرا پیدا شي د سړي وجود کې سستی پیدا شي او چې یخ خوراک دی که وجود کې سستی پیدا شي دی بیا تراوته نشي وتلی دی بیا ختم نشي کولی ختمونه پکې وکړئ صاحب د رمضان او خشته تراویح وکړئ ښکلې تراویح مزېدارې تراویح داسې تراویح نه لکه دا ډزه تلاوت چې پکې کوي خدای پورې به ټوکې خندا به نه کوو تلاوت چې کوي الحمدلله ته به یې کنې کلاشنکوپ یې د 50,000 غولو ډک کړی دی او ډزه یې دا خلک داسې ما سره چې څوک کښېني او خبرې را سره کوي دقسې خبرې کوي تړ او زر زر خبرې کوي رښتیا وایه قار راځي که نه راځي هلکه خدای ته وګوره خبرې په قلار داسې کوې لږ ورو ورو کوه او یو سړي هوټل ته لاړ نو هوټل والا ته وایي سړي پخ کړي دي نو هغه هوټل والا خو زر در لګې که او ته یې کچک غوښه او نری غوښه غټ ګوپي او ټیپر او بټینګټن او فلان نو دی وایي وروره یو ځل یې بیا ووایه خدای شته که پې پېښ شو نو هغه ورته بیا وایي نری غوښه غټه غوښه قورمه او پوله او پلانکې او پلانکې او کر نارې او ته یې بهیجان خوند یې ونه کړ یو ځل یې بیا ووایه چې هغه ورته بیا ووایي نو دی ورته اخره کې وایي ورورې وایي داسې کار وکړه شړق دې وخوري چې څه خورمه خو لږ یې ووایه چې یو خو پکې رونیسو که نو سورت فاتحه او د قرآن آیتونو تلاوت د په قلار ووایه چې الله ته یو ټکي خو د فرښتې رونیسي که نه زموږ پکې څه ونه وایي یاره جي تراویح مړه دلته مه کوه پلانکي مولوي صاحب له ځو هغه په 10 منټه کې تراویح کوي او په 20 منټه کې د هر څه نه ډز وباسي ډز هر څه نه ډز وباسي دا ته لمونځ کې ته الله خوشحاله قسم په خدای قسم درته خورم دا قسم خوړل زه ولې خورم درته دا خو زه رښتیا ویم دروغ خو نه ویم دا قسم الله په قرآن شریف کې خوړلی واللیل والضحا چې کومه خبره څوک په چا مضبوطی نو قسم ورسره خوري قسم رسول الله مبارک خپلو صحابو ته خوړلی دی والذي نفسي بيده زما په هغه ذات قسم رسول الله مبارک فرمایي چې زما ستا د چا په اختیار کې دا کار داسې دی چې کومه خبره څوک مضبوطی او کلکۍ او رښتونې خبرې او ډېره رښتونې خبرې او سره قسم خوري الله خو رښتونې دی ولې قسم خوري پیغمبر مبارک رښتونې دی ولې قسم خوري زه راته قسمیان ویمه چې دا کوم مونځ دا زر زر منځي او دا د منډو ترړو منځي نو چې فرشتې دا منځ اخلي الله له وړي نیکي بر الله ته خیږي الیه یصعد الکلم الطیب والعمل الصالح يرفعه نیک عمل الله ته خیږي نو چې دا منځ واخلي الله له یوسي الله وی دا مې نه دی پکار ورشه او په دا مخې ورته واپس ورغلو عبادت کوي او که ځان خلاصوي او زه نه پوهېږم زه په دې نه پوهېږم چې ته د خپلې محلې نه هغه بلې محلې ته هغه ملا پسې دی چې هغه کلاشنکوپ ملا دی ډرډرې ملا دی نو دا په لاره یې څونه ټایم ولګېد
ټیک ده چې مونځ خو یې راته په 20 منټه کې وکړه خو 10 منټه یو طرف نه ولګېدل او 10 منټه د بل طرف نه دی ولګېدل نو 20 منټه ردا شو نو چې دا 20 منټه په لاره لګې نو د خدای ظالمه د خپل امام پسې په دې خشته او تراو ولې نه لګي الله له چې مونځ لګې نو ګفټ ته جوړ کې څه شي ګفټ د خدای ډېر شي نه دی پکار د الله ښکلی شی پکار زه به درله یو مثال درکړم ستا یو دوست دی هغه واده کړی او هغه له تا مټۍ یوړه 4 کیلو دی په بازار کې واغېسته 4 کیلو او هغه تور او سپین او زیړ او شنه هر څه دې پکې واچول خو د پلاسټک په ګوتۍ کې دې واچول اوله دې یوړل چې صاحب ستا زوی واده کړی دا واخله په موټر سایکل دې په منډه منډه په ډګډګي وځغلول رښتیا ووایه چې هغې کور ته یوسي نو هغه ښځه به یې څه وایي دا ستا دوست راوړی ده او صاحب دا زما دوست یاره خو ډېر هوښیار دوست دی بس یو پلکی نیمګړی دی نور برابر دی یو پلکی نیمګړی دی نور برابر نور پوره دی بس په وزن ښه پوره دی خو لکی نشته دی دا 4-5 کیلو غریب تاوان وکړه نو په شاپنګ بیگ کې راوړه نو هغه خو ټول ګډ ګاډېره شي که نه ماجورې مرکب ته جوړ شي دا به غوا ته اچو دا خو ماشومان هم نه خوري دا خو ټول شپه لاره شلقېدلې ده دا خو مېلمه ته هم نشم کېښودی ښځو ته هم نشم کېښودی نو رښتیا ووایه دا سړی چې دا 4 کیلو دی هوښیار دی که دا قمقل دی وایه قمقل بل یو دوست دی هغه وله 1 کیلو واغېسته او په پچی کې واچوله د مټیو پچی او د پاسه پې ګلونه هم کېښودل دانه روغه روغه پرته ده پلاسټک یې هم پې چړاو کړو د پاسه پې بیا ګلونه واغېستل او یو ویڼه هغه ښځه له یوړه دا د مې پلانکي دوست راشه که نه دې ته هوښیار وایي څومره ښکلې خشته جوړه کړې ده 4 کیلو ګډ ګاډېره بوتاوه او دا 1 کیلو خو دانه ځان ځان له پرته ده دا که اوس هغه کور والا بل چا له په ګفټ کې لېږي هم لېږلی شي که مېلمه ته اکدیم خشته مزېدار نو دقه رنګې الله فرمایي قرآن شریف کې الله فرمایي خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا مرګ او جون مقصد څه دی دې له چې ته نیک عمل په دې جون کې وکړې چې مرګ وخت کې د هغې خدای پاک ته بیا اجر درکړي چې دې ازمایش کوي الله پتا چې دنیا کې د مرګ دپاره کم عمل کوي چې کم یو ښکلی عمل کوي اکثر عمله نه چې ډېر عمل څوک کوي لږ په پښتانه وایي لږ خوره خو تل خوره لږه ګټه کوه خو تل یې کوه نو لږ عبادت کوه نفلي یادو فرض نه فرض خو چې څه مقرر دی به کې نفلي عبادت لږ کوه خو خشتی کوه ښکلې کوه چې الله ته دا ستا دا ګفټ ورسېږي چې رب العالمین پې دله پوره اجر او پوره ثواب راکړي ډېر خلک منځ پورې نخرې کوي یو ټوک هلکه سمع الله لمن حمده چې ووایې نو لږ شا دې نیغه که چې تا پسې وروسته مقتدي خو ربنا لک الحمد ووایي که او چې د سجدې نه پاسې الله اکبر ووایې نو شا دې نیغه که دا شا نیغول او د رکوع نه بره پورته کېدل واجب دي او د 3 امامانو پریز فرض دي او زمونږ طالبان وایي د واجب او د فرضو په عمل کې هېڅ فرق نشته یاد وساتئ کوم سړی چې د رکوع نه سر پورته کړي او نیغ سجدې له منډه کړي او ملی نیغه کړي نی مونځ یې نه کړي دومره زبردست نقصان په دې مونځ کې راغی چې دا مونځ دې په نشي حساب دی او چې کوم سړی یې سجدې نه سر پورته کړي او په منډه بیا دویمې سجدې له لاړ او دا ملی نیغه نه کړه مونځ یې نه کېږي ځان یې هسې برباد که وخت یې بې ځایه ضایع امام وایي سمع الله لمن حمده الله اکبر ایته خدای دې په تڼاکه سټ پورې کا خپل مونځ دې هم تباه که او مقتدیان دې هم غرق کړل او چې سجدې نه پاسې الله اکبر الله اکبر خو هر شي دا څه کې خدای پورې ټوکې کې ځان خلاصې د منځ نه ښه ښکلي مونځ کوه امامانو ته به هغسې مونځ وکړئ چې کوم رسول الله مبارک کړی خپل ځان مه غرق کوئ ځکه چې تا مونځ خراب که د مقتدیانو مونځ دې غرق کو که هغوی ته پته لګي چې دا خراب مونځ د هغوی هم ثواب ونه شو ګناه وشوه په ذمه باندې شی پاتې شو او تا د ټولو مقتدیانو ذمه په سر واخېسته د ټولو ګناه ستا وشوه د ټولو ستا وشوه د هغوی مو شو ستا مو شو مونځ د چا مو نه شو ته ښه کوئ زر زر په لګیا به یو تلاوت چې کوي نو زر زر په منډه رو رو په قلار قلار کوه هر خپل ځای ته رسوه خپل مخرج ته رسوه او تاسو ته زه وایم امامانو ته م وایم چې کوم امامان دي چې د خدای خاطر وکړئ
منز لک پا قلار کوئے منز دا اللہ سر مناجات و رازداری دا منز معراج المومن دے اللہ سر گپ خبر تری کول دی نو پہ اتمینان پل منز کوئے رکو سجدہ قوم جلسہ پا قلار کوئے او پہ اتمینان کوئے مقتدیانو تنوے ما کہ تقسی مولادا نمخ کیو دا ڈل جو دی جوڑ کری تکی دا مٹھنی سے وستا جی منز پوری خندامہ کوا دا منز مخراب بس که صحیح امامتی را را کولی چه غپا خوا کنی صحیح امامتی را نرا که دا شرم منز مکو پا دی خبر خود سو رسی بیم ختم کوئے ختمونا پا کیوں کہ دیر خلقی داغی ختم لملاماتی امام و طوی ختم کو امام حافظ بھی یا رسوک نودری گی آئی تپخ پلا نودرے گی نودری گی سوک دا خلق ولی بنودری گی او بخورتا ادری گی پا نودری گی پا دی سلق تراشی نفتین کوچتا یو گھنٹا دو گھنٹا ولالی که نہیں ولا رسیاو آئے او دا سوزکی پا ڈالا ادری گی چا ڈاک رقی که نودری گی او چی بس تاو خیجی نو پا بس کی ادری گی تر پی خورا پوری که نودری گی نودری گی ولی نودری گی خو ادری گی خودتا نشے ادری گی رکاوٹ پا پنے کہ بالکل نہ جوڑے گئے لکہ گورزہ دی اخبر اٹلما ٹول مقتدیان ہے ٹول میرونے ہیں او چی سوک پہ بیان اوری غم زمان نز دے دے ٹولو تا دا خبر کوم چکہ امام در توی چی ختم کوئے خواہ الحمدللہ شکر و باسے ٹولو ہے الحمدللہ شکر و باسے چی امام دے حافظ دے شکر و باسے چی حافظ دے لراکو در تا ختم کئی ہاں ٹکتا میرا وی دریش پہ لگی سختی ری نشو کولے مونگتے میاش کے ختم لگ لگ یہ میاش کے حافظ سے وہی میاش کے لگا گرانی گرا تھا بل جائے کہ کہوں فینزل لسو کے ختم لسو رضو کے ختم خیر دے کہ پس صحیح طریقی پشپگو رضو کے ختم دا جوڑا پخبل میں انتے سارا اوکے رکاوٹ بنے جوڑے گی سوک نودری گی دا دیتا لٹ وئی لٹ کہتے سوئی لٹ لٹ دا لٹ دے نوکر دا خان پکٹ کے پروتو لٹان خوشتا نو دے خان چیو قتل چی خدای پاک دا پکٹ کے ملاستے منو دا پلا رہا تا ولی پکٹ کے پروتو دی خلقو بیا دا مزدور غریب بدی شی انا کہ خوچی تا دا خدای بند ہے ہم دا خدای بند ہے گورا دا دی حدیث پا آخر کے رسول اللہ مبارک فرمائی وی من خفف عن مملوکی فی فیہ اعتقہ اللہ من النار واہ واہ رسول اللہ مبارک فرمائی چاہ خپل غلام تا خپلی وین دی پا اسانتیا را وستا و کاری پہ لگو کو او کمی پہ خدای بے سٹ دا اور دا جہنم نازاد کی دقا رنگی او سلی سب مزدور روستے رے دیاری مارے روستے رے سخ کار پہ پروجا کے نہ کئی نرم کار پیو کی لک کار پیو کی دقا رنگی ستایو مزدور بوتلے پٹی کی پہلاو کے بل سکے ہوئے بچی غرمہ دا خیر دے یہ انتا کم کارو کا خیر دے پا قلار کا وا دا ستا نن سبا مملوک و نن سبا غلامان نشتا نن سبا دا خلق دا امسایگان او دا غریبانان خلق دیو دی کار کئی چے پا خپل دارنگی ستا پا کور کے سو خدمت کئی پا جرک دی خدمت کئی پا ٹکی دی دیالی مار دی ولی دی مزدور دی ولی دی کار وطا سان کا سان سان چے کار دی پیسان کا خدای با دی سٹ دا جہنم دا اور نازاد کی دا کرنگی بلی روارا دا مملوک پا حکم کے ساروی بنی ساروی اگر چے رو جانے نیسی لیکن جے سوک تا ساروی چلائی اخو روجدار دے غریب کنا جے سوک پا دے سانڈا شیر اوڑی اخو روجدار دے کنا جے سوک یوی کئی پا دے ساروی اخو روجدار دے کنا زمون خلق پخوانی زمون دا مشران پختانا با طول جنت تتلی کا خیر انشاءاللہ ولی بتلی دا جمعے پرد بدی پسا کارنا کو یاد ہے ظفر لارا جمعے پرد بے کار نکو دا رفی پرد بے خودشتا کار نکو دا اختر پرد بے کار نکو دا رفی پرد بے گیا گانی ڈیری روڑی دا رفی نمخ کے کوئی اختر دے ورفا دا دا بے کور کے جمع کلی دا جمعے پرد بے کار نکو مخ کے نبے گیا روڑا کور کے بے کے خواہ دا منظر زانتا یار ہو سر تو بس پیسہ دو نخوا گدا جی دا اختر پڑھون بیر وزم سکے لگا یرا بس لال بشو کنا او دا کار دے دا روزگار بے کرو یرا کہ اختر وستی نو بس تیرا شپا اختر مو سکو دا سے مکہ ہوئی بعضی روزے بعضی ٹیبونا اللہ عبادت لپیدا کری دی باقی کی عبادت کوئے نو مزدورانو سرخنو دیا خان باندے بداو لگے دا جی ذکر تخطلی با او دا نوکر پلان میں ورہا سر پکٹ کے ملاستی وی پاس آلکا کنے روی مالا خوب راضی کر بس تو دی کی کارونا میں اکل کرا وی خدا یو کارو کا وی بارو گور جی باران نشتاو کا نشتا یعنی کٹ نے پاساو پس چل نو آگاو تاویو باران دے وی ظالمہ کٹ کی پروتے وی چی باران دے تا دا سپتاو لگی دے وی پیشور آلا باقی ملاس راک کے لمداوا پیشی پہ خبرہ نو بیاوتا سوئی وی خدا بل کارو کا وی دا بیجلے ملکا لٹ لٹ بابا کم دے پاسی وی بیجلے را باندے ولی ملکے وی مالا پرانا کے خوب نرازی نو استر کی پٹے کا تیارہ بشی کر یا سادر پسر واچے پستر کو واچے وہ تیارہ بشی خوب ترانا کے دن استر کی پٹے کو منظرہ پاس ہے
خدای پاک هغه دا څه په مصیبت اخره کې ورته وي ښځه دروازه خو بنده کړه پس چلې پاسو مزدور ورته وي دا دوه کاره دی ما وکړل دا درېیم ته وکړه ته پوه شي په خبره ځان نه به لټ بابا نه جوړی لټ بابا ختم کوو جی څوک نه ودرېږي دا ټول بوډاګان دي بوډا د کور ته ننوځي او کمبل دی واچي دا ځوانان خو به وکړي رکاوټ ولې جوړېږي ختمونه وکړي ټول پکې ختمونه وکړي څوک یې په ولاړه نشي کولی په ناسته وکړي خیر دی نفل دی جاتي مونځ دی په ناسته یو ګوټ ته کښېنه خپل پکې مونځ وکړي او امام صاحب ته هم پکار چې څوک یې ختم کوي چې هغه ډزول نه کوي راکټ ملاني چې ډز ډز په قلار قلار تلاوت کوه لږ لږ تلاوت وکړه او شپه زیاته حصه په عبادت کې تېره کړې دروازې بیا کوې خو خیر دی پروا درته نشته دی نو دا د شپې به که خیر انشاءالله ټول خشته تراویح به کوې او به کوې انشاءالله او ختمونه به پکې کوې که خیر انشاءالله او تهجد له وختي پاسه وقتی پاسه رسول الله صلی الله علیه وسلم پر رمضان کې عموما 8 رکعات تهجد کړي تهجد اخر شپه کې کېږي 8 رکعات تهجد یې کړي دي رسول الله مبارک نو دوم کولی شي څلورم کولی شي شپږم کولی شي عایشه بیبي فرمایي چې رسول الله مبارک کړي دي او 8 رکعات تهجد کوي او ښه په قلار او په تهجدو کې به دا فایده چې دغه وخت کې رب العالمین په یو خاص کیفیت او په یو خاص حقیقت باندې اعلان کوي او سوی څوک شته من یسألوني چې مانه وغواړي چې زه یې ورکړم څوک شته چې مانه بخښنه وغواړي او زه یې وبخم واه واه الله په خپل اواز کوي څوک شته چې بخښنه وغواړي زه یې وبخم څوک رزق غوښتونکی شته چې زه روزي والا ورکړم ورته خلک وي روزي مې تنګه ده روزي مې تنګه ده روزي مې تنګه ده نو د رسول الله مبارک په خبر عمل ولې نه کوي چې روزي دې تنګه ده پېشمني پاسه او نفل وکړه او الله نه غواړه او دا وکړي زموږ باباجي د خدای پاک وبخښي مولانا شهزاده صاحب رحمت الله علیه هغه به یو ټکی وي هغه به ژړل دی پېشمني کې قسم دی ژړل دی هغه ژړاګانې ما ته یادې دي اوس هم چې پېشمني به پاسې نو خدای ته به په ژړا او ژړل به او ذا به تعاظمني ذنبي فلما قرنته بعفوك كان عفوك اعظما یا الله زه دا ګناه خو زه ډېر زیات خراب کړم دا خو په ما ډېر لوی بوج خو الله چې دا خپله ګناه مې ستا مغفرت سره مخامخ کړه چې زما ګناه ډېره ده که د خدای مغفرت ډېر دی نو الله زما د ګناه نه ستا بخښنه بیا ډېره زیاته ده او بیا به څه وی یا الله مونږ تا ته نه دي ویلې چې دا آواز وکړه دا ستا پیغمبر مبارک فرمایي چې الله په خپل آواز کوي مونږ خو تا ته نه دي ویلې ته په خپله وایې چې ما نه بخښنه وغواړه چې وبخم نو زه درنه غواړم مې بخښه که مونږ خو نه دي ویلې چې ته وایې چې سوال وکړه الله تا ویلي دي چې ما نه سوال وکړه چې درکړم نو زه سوال کوم که نه راکړه اوس او الله مونږ خو نه دي ویلې چې رزق مونږ خو تا نه دا سوال نه دی کړی چې ته داسې ووایه تا په خپله ویلي چې څوک روزي غواړي نو وله ورکومه نو الله روزي م غواړم ماله روزي راکړي پېشمني پاسې تهجد وتا قبر دې سره ختمېږي دې کې عجزي پیدا کېږي دغه وخت داسې وخت دی چې د ریا نه لرې دی څوک به د نني خبر او ته به د رب العالمین عبادت وکړې دا د خوب د خوند د خوب ټیم دی او چې ته د خوب د خوند دا ټیم الله له ورکړي الله څه وایي اوهو لذت النوم د خوب خوند یې پرېښود او ما ته مخامخ ودرېده دا د ما سره جوړ ډېره مینه ده نو الله به در د هر څه قبول کړي انشاءالله نو تهجد او تراویح دا کوئ صحابه کرام به څنګه کولې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم په اعتکاف کې نو روت بار د اعتکاف د غزا نه نو چې روت صحابه په جمعات کې نو ورته د جمع تهجد یې ورته په جمع وکړل دې ته مینا وایي ته وایې دا څوک نو درېږي هغه خلک صحابه چې واپس شو یو بل ته الوي چې بیګامو د حضور پاک مبارک سره تهجد په جمع کړی دي نو ښه تاسو دا کړي دي ورګې مونږ به ځو نو په بله شپه نور هم راغلل نو رسول الله مبارک ورته راووته نو تهجد یې ورته په جمع وکړل نو هغې چې خواره شو نو هغوی دا بیا خلکو ته وایي چې مونږ خو حضور پاک مبارک سره تهجد په جمع کړی دي نو په بله شپه جومات د خلکو ډک شو دې ته شوق وایي او هور نبی علیہ السلام سره تاسو تهجد په جمع کړی دي ورګې مونږ هم کوو جومات مکمل ډک نو په بله شپه رسول الله مبارک راونوته سحر راووته نو صحابو ته څه او صحابو به څه چل کوو چې کوم هغه پوزکې ځان ته تاو کړی و د اعتکاف دپاره نو هغه یې په تاسې په کاڼو باندې ویشته چې که نبي علیه السلام ودي چې راویښ شو مونږ ته جمع وکړي دې ته شوق دی د مونږ به څه شوق دی مونږ خو روجې لوی سړی به یي سنډه روجې به پې فرض وي او پلار او مور به ورته وایي منې سمړ به شې د خدای دې خیر
منیسا نا جوڑا بھئی پتالا نا اوڑی پتا نا اوڑی ولی نا اوڑی کہ بالغ دے وہ اوڑی بھی کر صحابہ بس چل کہو دا والا معشومان دا پوٹینی معشومان کہ دا روجے پہ فرض ندی دا روجے پہ غالب لا نرے تیر دیر معشومان دی تا بے روجے نہیں سے نو چې داسې غرمه بشوه نو په جړه بشي ماشومان خو جاړي اوږي شي تږي شي نو د لوبو څیزونه به ورته مخې ته کېښودل چې دا ماشوم په لوبو کې ماښام ته به وخورسئ ماښامه پورې به په لوبو مشغولول او روجې ته به یې رسول په روجه څوک نه مري یو سړی بیمار دی هغه به راته انشاءالله که مقابله جمعه کې به راته ووایم چې چاله چې یو سړی ډاکټر دونه به راته چې مسلمان ډاکټر هغه مسلمان ډاکټر چې په خپله روجې نیسي ګورئ هغه مسلمان ډاکټر چې په خپله روجې نیسي چې هغه درته وایي ته بیمارې روجې منیسه نو بیا خیر بعضې سړي د شوګر دونه خطرناک بیماري چې د هغه د شوګر لیول لاندې نه پاتې کېږي برقرار نه پاتې کېږي هغه بیا د مرګ خطر د بېهوشۍ خطر او ډاکټر ورته یې منیسه خیر دې ټیک ده نه دی نیسي دی به څه کوي نو بله جمعه کې به راته دې تفصیلات به خیر انشاءالله وي بعضې د شوګر بیماري او ښه روجې نه ویشي هغه وایي زه پکې نه ویشم او نیسي هم باید د ګردو بیماری روجه نیسی پکې نه وي هیڅ تکلیف ورته نه باید د ګردو بیماری که روجې نیسي ګردې فیل کېږي نو دې کې د عالم نه تپوس مه کوئ بس هغه ډاکټر هغه طبیب چې هغه په خپله روجې نیسي مسلمان هغه نه تپوس وکړئ اچره ته څه وایي په هغې باندې عمل کوئ نو د مارونو خبره مې دې پورې کوله چې صحابو په خپلو بچو داسې روجې نیولې یو بله واورئ نبي کریم صلی الله علیه وسلم به صوم وصال کو صوم وصال څه ته وایي یوه هفته به پرله پسې روجه وه میانس کې به نه ماتوله او پښمنۍ به هم نه کوه نن به یې روجه کړه غونډه به یو شان روانه وه یوه هفته درې ورځې اووه ورځې یو شان به روجه وه اخره کې به یې ماته کړه نه به یې ماښام ماتوله نه به یې پښمنۍ کو نه به یې د شپې خوراک کو خوراک نسکاک نه د خواهشاتو نه به مکمل ځان ساتل نو صحابو چې دې ته وکتل الله رسوله موږ ته هم اجازت راکړه چې موږ هم داسې چل شروع کړو وی تاسو به نه کوئ کان رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه به صوم کو روجې به نیسي د وصال او صحابه به منع کړل ینهى عن الوصال صحابو ته به وی چې تاسو به نه کوئ لیکن د صحابو مینه څونه وه واوره هغوی الله رسوله انک تواصلو ته چې وصال کې په مونږ یې ولې منع کې وی انما یطعمني ربي ویسقیني ماله خدای پاک خوراک او اوبه راکوي څه مطلب زما وجود کې الله پاک هغه طاقت پیدا کوي د دې درې څلور توجیهات دي د حدیثو چې زما د خوراک ضرورت نه راځي نه مې اوبو ضرورت راځي ماله خدای راکوي او تاسو به نه کوئ تاسو به روجې ماښام به خامخا به ماتوئ د هغې د پاسه به صحابو دا خیال وکړه چې دا رسول الله مبارک چې مونږ منع کوي دا تشریعي منع نه ده دا اسې په مونږ باندې یریږي او مونږ سره مینه ده نو ځکه راته وایي چې داسې مه کوه بیا به هم تپوسونه کول چې صاحب مونږ کولی شو او مونږ له اجازت راکړه په سم دی دا صحابو داسې عمل کوو دا ما چې ته کوم صحابي حضرت سلمان او حضرت ابوالدرداء دا حضرت سلمان د حضرت ابوالدرداء رضی الله عنه ملاقات لاله ګوره نو پخوا د حجاب د آیاتونو د پردې د آیاتونو نازلېدو نه مخکې به خلک د یو بل کور ته تلل او په اجازت به تل بې اجازته به نه تلل د مخ دا پرده نه وه د مخ پرده دارنګې د لاسو پرده د خپو پرده د سر پرده دا به نه وه نوره پرده به وه اوس لکه څنګه چې د ماما د خورۍ که راځي یا تره د رویرې که راځي دقسې به یو بل کره تل د عام خلک هم نو چې دی لاړ هلته کې د هغه ملاقات لا نو د هغه بیبي جامې خشته نه وې ښکلې نه وې او قانون د شریعت دا دی چې کله سړی په کور کې دننه وي نو ښځه به ښکلې جامې چې خشته جامې به اچوي بدرنګو جامو کې به ښځه بلکل نه ګرځي دا به پواړه نه ګرځي پودله به نه ګرځي ښکلې جامو کې به که خاوند په سفر وي بیا بېله خبره ده خو که خاوند په کور کې وي دا به شکل هم خشته ساتي دا به جامې هم خشته ساتي نو چې هغې ته وکتل ام الدرداء ته د حضرت ابوالدرداء بیبي ته نو دا هغې جامې داسې خیرنې غوندې وې او وجود یې هم داسې صفا پاک کړی نو وتې دا ولې مالی اراکې متبذله د تا څنګه وینمه چې جامې او دا دې داسې خیرنې غوندې اچولې دي او ته څه وایي لکه په پوه شو مطلب دا دی چې خاوند د کور کې دی په شریعت ولې عمل نه کوي ښکلې جامې ولې نه اچوي د خاوند مخکې ورته وایي او ته وي ستا ورور چې دی ابوالدرداء د هغه په دنیا کې ساجت نشته د هغه نه بیبي ساجت ته او نه بل ساته نو کار به سره چې جامې خشته اچوم او ځان ډولې دا خبره خو یې نوټ کړه چې د ماسخوتن ډوډۍ خو خوړله
نو سلمان ته وی تو دشا او ابو الدرداء په مصلی ودرېد خپل لمونځ کوي وی داسې کوي وی لمونځ کوم کنه وی سمله نو سمیله چې اخیری شپه شوه تهجد ټیم را پیسو وی پاسه اوس لمونځ وکړه نو مونځ یې پې وکړو نو بیا ورته حضرت سلمان فارسي څه وایي ورته وی ګوره ان لنفسك عليك حقا ستا د وجود پتا حق دی نو خوب به ورکې ان لعينك عليك حقا سسترګو در باندې حق دی ودکې به ان لزورك عليك حقا د ملاقاتي در باندې حق دی روټۍ به سره خوري ان لزوجك عليك حقا د خپل بیبي در باندې حق دی آت كل ذي حق حقه هر حقدار له خپل حق ورکا دا سکه بیبي سره ملاویږه دا خو شریعت کې ثواب دی پکې د شپې خوب هم کوه هغه بس چل کو د ورځې روژه او د شپې منځونه د ورځې روژه او د شپې منځونه دې ته شوق وایي سار دواړه لاړل رسول الله صلی الله علیه وسلم لا حضور پاک ته یې الوي هغه وی صدقه سلمان چې څه ویلي دي بالکل یې تدرس ویلي دي د ښځې در باندې حق دی د شپې هغې هم ټیم ورکوه د سترګو او د وجود در باندې حق دی نو خوب هم ورکوه او روجی می او شان منیسا قسم په خدای صحابه براتل بیا رته قسمیان ویم د رسول الله صلی الله علیه وسلم به تاسو کو الله رسول مونږ ټول عمر روجی نیسو او نیوي شوې نه وکړه ټول عمر به روجی نه نیسي بیا به صحابه وی څنګه وکاو رسول الله مبارک فرمایل دور ورځې کوجه کې بلکې لاول وته سوی وی دا شوري روجی نیسي او هر میاش کې درې روجی نیسي عاشورې روجه او هر میاشت کې درې اسلامي میاشت دیارلسمه څوارلسمه پنځلسمه داسې شوه لکه چې ټول عمر روجې ونیولې وی نه صاحب نیوي شو وی ښه د ګل هم نیسي او د زیارت هم نیسي پیر جمعرات د هغې هم نیسي وی نه صاحب زیات نیوي شو بعضې صحابه به وی ښه 2 ورځې کوجه او 1 ورځ روجه نو زیات نیوي شو وی ښه 1 ورځ روجه او 1 ورځ کوجه دې ته صیام داودي وی داود علیه السلام به دقسې روجې نیولې د دې نه بهترې وی نشته د دې د پاسه یو صحابي سوال وکړو زه د دې نه ښې نیوې شم مال اجازت را وی ښه د 2 ورځې روجې نیسه 1 ورځ کوجه کوه دې ته شوق دی یاد وساتئ زما وروڼو 2 خبرې درته کوم 2 یو دا چې ستا یو معشوقي او هغه معشوق تا ته وي په دې نور ودرېږه رښتیا وایه ته په هغه نور ستړی کېږي نه چرې به هم نه ستړی کېږي چې ستا د خوښې یو کار وي د خوښې کار څه دی زه دې اوس په لنډه به دې پوه کړم دغه دی د وړو ټرک راغی او د کنټرول وړه دي څونه ساعت ورته په پلین کې ولاړې که نه پاسپورټ چې جوړی څونه ساعت پلین ولاړې شناختي کارت چې جوړی پنورم څونه ساعت ولاړې ولې او تنګېږم نه اشي سره دې مینه ده نو مونځ سره دې مینه نشته که مونځ سره دې مینه وه نو په شوق بیا دې مانځه ته ولاړ دی جنت سراسي وي مالا خدای جنت او مالا خدای جنت مینه نشته که مینه دې وه نو شوق سره بیا مانځه ته ولاړ وي او دویمه موره دویمه سره دویمه دا چې موږ ناجوړه یو خفه کېږم چې کوم سړی بیماري او دا خولې ترخۍ تبی وي نو که هغه له پیرني م ورکوي نو دا راباندې ترخه لګي هلکه ته دا حلوا وخوره لرې که ترخه لګي ته دا غوښه وخوره لرې که ترخه لګي نو پیرني او حلوات خوږه ده ترخه نه ده خو د وجود کې فرق دی او چې کله د ته به ښه شي او خولې برابر شي ته کېده ورته یو پلیټ حلوا ته کېده چې پته راته وشولئ چې د اول نه اخره پورې خوري او که نه خوري پلیټ خو څه کوي چې که دې په کټوی هم رامنې شي نو زه به درې جوړم سره ولې دې ټیک دی نو وروڼو خفه کېږئ مه موږ روحاني طور مریضان یو مونځ ښکلی شی دی قسم په خدای تراویح ډېر ښکلی شی دی تهجد ډېر ښکلی شی دی ولې ښکلی دی الله پې خوشحالېږي ولې ښکلی دی الله پې خوښېږي ولې ښکلی دی جنت پې حاصلېږي لیکن مونږ ورته ناجوړه یو خدای دې مونږه جوړ ذکر کوئ تلاوت کوئ نو جوړ بشئ حرام مه خورئ د حرامو نه ځان ساتئ نو جوړ بشئ انشاءالله بیا به دا مونځ در باندې خوږ لګېږي نو صحابه به د شپې ټول بله واوره چې د رسول الله مبارک د وفات نه پس څه چلو د تراویح د حضرت عمر صاحب سنت دی رضی الله عنه یو به یو ځای کې ډله جومات مسجد نبوي کې بل ځای مسجد نبوي کې ډله وه هغه وی لو جماعتو هم علی قارئ واحد یره ارمان که یو قاري باندې را جمع کړم نو حضرت ابی بن کعب ته مخکې که نو سبا څونه مونځ به کو د شپې چې وی مونږ به سلام د تراویح نه وګرځاو سلام نو مونږ به په منډه تلو او ښځو نوکرانو ته به وي چې شا به پېشمنۍ راوړی ګنې سبا راخېږي دې ته مونځ وایي نو زما په دې خبر ورسېدی که نه روجې به په شوق نیسي ښه په څه
دا به یو قرض نه ګڼئ په ځان به یو بوج نه ګڼئ دا به وی چې دا تخلق باخلاق الله دی په دې الله خوشحالیږي او دویم بسې د شپې تراویح به که خیري کوئ ټول او ختمونه به کوئ ټول انشاءالله ووایه او تهجد به کوئ که خیر انشاءالله او چې تهجد وکړئ نو بیا به په پښمني باندې در باندې ښه لګي او چې څوک پاسي نه مانځل او تهجد ولا او ښځه ورته وایي هله پاسه پښمنۍ دی پاسه پښمنۍ دی هلته دا ها دی نه کوي دا په دې یاره خنوقار راشي دی دننه په دا کولمه کې شیطان ناست دی شیطان ته ها وباسي ته دا ته ټیپ کته دا ها دا خو داسې ده که چې ټیز دی واچو نو بیا وایي پاسه که نه نیک بخته بیا وی د روجې هر ماښام اختر دی او زرې زرې د پښمني د لاسه شو ماښام اختر نه چې پیکوړو ته پروت دی ماښام اختر نه دی چې ښه زبردست پنځلس کباب وخورې ماښام اختر نه دی چې په جیب کې هم ښه مضبوطه شمله یو پنځه ګیلاسه وڅښې اختر نه دی چې د روح افزا او د نورو شربتونو بنیاد دی وایسته نه په قلا خوراک اعتدال سره عبادت دا د خوراک میاشت ده زه ویم اوس بدله دا حدیث به درته څه پاتې شو سبا بله جمعه کې انشاءالله ویمه خو دومره ځان پوه کړئ چې دا د عبادت میاشت ده زموږ پښتانه وایي د لوټ میاشت ده نو دوکانداران وایي راشه دا قوم سم لوټ که د هغې د لوټ دا معنا کوي او بشیرجان وایي د لوټ میاشت راشه ماښام دا لوښې غون لوټ که د لوټ دا معنا چې دا ثواب را لوټ کا او ثواب وګټه نو نن مې راته دا خبره وکړه نورې به پکې سبا درته وکړم انشاءالله چې د نفلو ثواب د چا برابر دی وایې د فرضو زما سره ګردان وکړې او د فرضو ثواب د څونه فرضو برابر د او یو فرضو او تراویح به ډرډری کوو که سمې به کوو او تهجد به م انشاءالله کوو او ورسره به ختم هم کوو انشاءالله او روجې به په ځان بوج نه راولو د الله د رضا دپاره به دا هر څه کوو ټول وایه انشاءالله الله دې موږ له توفیق راکړي او د باقي حدیث پرته انشاءالله بله جمعه ویم انشاءالله زمزم اوبو کې نورې اوبه اچول پکار دي که نه بلکل پکې پکار دي چې ډېرو مسلمانانو ته فایده ورسېږي او تاسو ته خو ما ویلي چې زمزم اوبو کې نورې اوبه ور واچئ نو هغې سره هغه د ټولو د زمزم شي دعا وکړئ یا الله دا بیماران چې مې نومونه واخېستو ټول له شفا ورکړي روغ صحتونه یې نصیب کړي چا مې نومونه نه یې غېښتي هغوی هم الله روغ صحتونه نصیب کړي او رب العالمین چې کوم مردګان دي خدای ته وبخښي وارثانو له صبر ورکړي الله زموږ د جومات ته د ډېر لرې لرې ځای نه میلمانه راځي نن خو د ډېرو لرو لرو ځایونو نه بعضې دوستان راغلي دي الله په یو یو قدم وله اجرونه ورکړي برکتونه ورکړي د دې په زړونو کې څومره حاجات دي خدای ته یې وله پوره کړي او د ټینشنونو پریشانونو الله ټول په امن و امان کې وساتي او د دې محلو دا زموږ د بدرخیلو محله ده او که د معروف خیلو ده او که د دې محله د ایسېدو ټولو ته دعا کوي ځکه زموږ د دې میلمنو ډېر په شوق خدمت کوي چې الله وله خیر او برکت او عافیت ورکړي او دا دعا کوي زموږ د جومات لنټر چې خیري شټرنګ هم شروع کړی دی شټرنګ د دعا کوي چې خدای پاک په خیر سرته ورسوي چې بیا زموږ د خلک خو ګڼ دي ګڼ وي نو چې الله پاک په هغې کې کار روان کړي چې په خوشحالۍ ورسوي او چا چې دا تعاون موږ سره د دې ځمکې کړی دی یا د دې نور کړی دی دا نورو کې الله د هغې د هغې اجر په دواړه جهان نصیب کړي برحمتک یا ارحم الراحمین